تدي چدوی د خپل همت د خپل هغه څه چې لري او څه پوهاوی دا چې له بده مرغه څو کلونه زموږ په خلکو جګړه وتپل شوه د دغو خلکو د دغو ډلو ټپلو له خوا نه زموږ ولسونه زموږ قومي جوړښتونه زموږ هغه د سر سړي د دغو خلکو د لاسه زیانمن شو ولې بیا هم موږ نن بېرته موږ خپله ټولنه موږ ته راپاتې ده موږ ته دا ویاړ دی موږ ته خپله خاوره راپاتې ده او موږ بیا هم په خپله خاوره په دې خپلو مشرانو په دې خپلو ټولنه باندې ویاړ کوو او موږ به په دې باندې بیا ډاډ کوو ځکه تر دې نه مخکې چې دا خلک لکه مرستندوی څوک نه وم زموږ ټولنه وه ژوندي وو زموږ ولسونه وو موږ دلته اداره لرله موږ څو زره کلن تاریخ لاره اوس موږ کولی شي زموږ خلک کولی شي چې د خپل تیر ژوند بیا راژوندی کړي په دې به سره خبرې کوو زه همدغه پښتنه له وکیل صاحب نه ستاسو په وړاندې کول غواړم وکیل صاحب لکه څرنګه چې ما په دې تیرو خبرو کې ګرانو لیدونکو ته روښانه کړه او دا مې وویلې چې زموږ دغه څو کاله دا د مرستو خبره چې کېده یا د یوې ادارې جوړولو خبره چې کېده دا پشین لاهه شوې اوس موږ ته خپل ولسونه لکه لیدونکو ته مې چې ویل خپل ولسونه راته پاتې دي خپله خاوره راته پاتې ده څرنګه کېدلی شي چې موږ بیا په دغه ځمکه په مخ باندې خپل ژوند پیل کړو او د خپل پرمختګ دپاره د ژوند د پرمختګ دپاره لارې چارې ولټوو نو تاسو مهرباني کوئ که په دې اړوند باندې څه امید لرونکي خبرې کولی شئ مهرباني زه بیا هم مقررا لیدونکو ته د زړه له کومې احترامات وړاندې کوم په دې کې شک نشته لکه چې تاسو ورته اشاره وکړه چې په تېرو یوولسو کلونو کې چې جامع جهاني په افغانستان کې حضور لري او تر یو اندازې زیات مادي امکانات یې له ځانه سره لرل ولې بدبختانه چې موږ له هغه چې خلک څنګه سي ښایدو باید وایي له هغه نه موږ د ملت په نفع او د خلقو په نفع د خپل ملک په نفع د خپل آبادي په نفع او د خپل اعتقاد پاتې کولو په نفع باندې هغه ارماندونو ته ور نه رسېدل او زموږ د خلکو ارماندونه دمه خاص ول ډېر د تعصب ځای ده چې نننۍ اداره د افغانستان په جهان کې د فساد په لرلو سره یا په ډېر بشرمانه حالت چې فساد زموږ په خاورو به موږ په خلکو کې حاکم ده او زموږ په ولسونو حاکم ده اول مقام لري نو دغه اولیت مقام تنها و تنها افغانان هم نه دي چې دغه اوج ته رسېدلي دي چې دوی په فساد کې دونه په مخ دي یو لړ مشکلات واقعي زموږ حکومت لري چې هغوی ښه استراتیژي نه لري او ښه پالیسي نه لري او ښه د آبادۍ او د آبادولو دپاره پلانونه نه لري او په دومه قدمه کې زموږ همسایګان دي چې هغوی موږ دې ته پرېنهښودل چې موږ سا وباسو او خپل ځان باندې یا د خپل ځان د عیارولو او د آبادولو دپاره کوم پروګرام په مخ واچوو هغوی موږ ته یو قسم خنډونه ایجاد کړل په موږ یې جګړه تحمیلي کړه اوس جګړه یې داسې په ناروا شکل حتی که ووایم چې په دې کې به بد نسم تاسو ته ښکاره اورېدونکو ته چې دا جګړه یې زموږ په قوم په د پښتون قوم باندې وتپله او دا یې هم د خط ډیورند د بویانو بدمرغه نامو لاندې ای خواته په پښتنو کې او دې خواته په پښتنو باندې یو قسم ظلم او استبداد روا وبلل شول او د خلک یې له دغسې بدبختیو سره مواجه کړل تا هم ورته یوه اشاره درلوده چې زموږ قومي مشرانو ضرر ولیدل زه به په صراحت سره دا ووایم چې نه تنها ضرر بلکې سرونه یې له لاسه ورکړل دارایي یې له لاسه ورکړې هغه دود و رسم او رواج یې له لاسه ورکړو زموږ هغه قبیلوي ژوند زموږ هغه عنعنات زموږ په ملت او زموږ په قوم او زموږ په افغانستان کې موجود ول دا یې ټول بښنه سره له خاورو سره خاورې کړل نو ځکه موږ له دوو خواوو څخه وټکېدلو یو دا چې خارجیانو څه مادیات له ځانه سره راوړل او دوی شعار دا و چې موږ به پنځو کلو کې ټول افغانستان ته برق رسوو نه پوهېږم ټول افغانستان ته به صحیح اوبه رسوو ولې متاسفانه
چې موږ د بهرنیانو په موجودیت کې کابل هم د صحیح برېښنا نه برخمن نه ده، او هغه ذخایر او هغه دارایي چې الله تعالی موږ ته راکړې ده، له هغه نه موږ صحیح استفاده ونه شوی کولی. زموږ په وینو له موږ سره د خلقو جنګ ده، یعنی زموږ وینو چې مې هدف زموږ اوبه دي، چې یو طرف ته زموږ اوبه پاکستان هغه د دې لپاره لانجې ایجاد کړې دي او مشکلات ایجادوي راته، چې زموږ اوبه دوی په بېغمي باندې استفاده ځینې وکړي. بل طرف ته هم د هلمند اوبه دي چې ایران په عین شکل کې زموږ ته لپاره خنډونه ایجادوي او زموږ په ځان اتکا کول نه غواړي. او ضمن زموږ د دولت ناقص پالیسی او سیاست ته چې هغه هم تر اوسه ونه سوی کولی د خپلو خلکو دپاره، د خپل قوم دپاره او د خپل ملت دپاره داسې ګامونه پورته کړي چې زموږ خلک ورڅخه برخوردار واوسیږي. زه اوس کوم د خلا ساحې په افغانستان کې بیخي ډېرې دي. نن د اطلاعاتو کلتور په وزارت کې د مدني ټولنو د همغږي مرکز یو جلسه درلوده، کېدای شي تاسو به هم هلته پکې اشتراک کړی یا هم لیدلی، چې 90% د اساسي قانون یې نقص کولی، او د نقص لامل یې تنها او تنها په ارګ باندې اتکا شوی ده، ځکه چې ارګ مسؤلیت دې ته لري چې د افغانستان قانون اساسي باندې باید څارنه وکړي او هغه تطبیق کړي. بدبختانه چې زموږ په ملک کې یو دا شرمندګي ده موږ ته چې زموږ رسنۍ هر یو خپل اعلان کړي ده چې په اشتشاري شکل باندې، په افتخار آمیز یا توهین آمیز شکل باندې لیکي چې افغانستان د فساد په نړۍ کې په فساد کې اول نمبر راځي، چې دا د افغانانو دپاره، د مسلمانانو دپاره، او هغه څوک چې دیرس کاله یې د روسانو یا دو اتلس کاله د روسانو په مقابله کې خپل سرونه ورکړل، خپلې وینې یې توی کړې، او هغوی د استقلالیت او د اسلامیت امیدوار وو. بدبختانه چې موږ برعکس زموږ په ټولنه باندې دغسې ناخوالې او نامناسبې کلوبرو تر سره شول چې هغې ته افغانان هېڅکله آمده نه وو او نه به ورته آمده یي، او دا ورته د خجالت خبره ده. متاسفانه چې زموږ واکداران زموږ د ښې راتلونکي دپاره ښه نظر او ښه اندېښنه نه لري. له بده مرغه په خواشنۍ سره چې تاسو د مدني ټولنو یا د کلتور وزارت د خبره یاده کړه چې هغوی دا ویلې چې تر ډېره ځایه پورې تاسو دا خبره لکه داسې وویلې چې په ارګ باندې دوی درنو لیدونکو، لکه څرنګه چې وکیل صاحب دا خبره وکړه چې د کلتور په وزارت کې داسې یوه غونډه شوې وه، هغوی د دغو ډېرو ستونزو د پرېږو ته د ارګ خواته ونیوه، نو دا هم یو د خواشنۍ ځای ده. دا لکه داسې وګڼه چې هغه تیر چې و لکه نمبر چې ورته نړۍ ورکړی و، دا یو بل ستونزه ده. نو اوس خبره په دې کې وکیل صاحب، موږ په دې هیله یا په دغه غوښتنه یا زموږ خلک کیدای شي داسې یوه غوښتنه ولري چې د امیدوارۍ لکه تاسو دا اوبو ته اشاره وکړه یا دغې سیمې ته اشاره وکړه، که د تاریخي پېښو له مخې وکتل شي پخوا هم دغه هېواد په دغه سیمه کې پروت و، او دغه تر ډېره ځایه پورې همدغه ګاونډیان وو په دې سیمه کې وو، خو بیا هم زموږ مشران په دې باندې توانېدلي وو چې په دغه خاوره کې خپله اداره جوړه کړي، خپل یو حکومت جوړ کړي، خپل یو افغانستان جوړ کړي. سړی نشي ویلی چې نړیوال ډېر هغه دي، او که دغه زموږ واکمنه ټولنه دغومره کمزوره ده چې دوی هېڅ ونشو کولی سره دې نه چې لکه مخکې ما په دې تېرو خپرونو کې ویلي دي، زه ګرانو لیدونکو ته هم روښانه کول غواړم او تاسو ته هم، لکه ما دا ویلي دي چې دغه ډلې ټپلې دوی په دې باندې ونه توانېدل چې دوی دغه خپل باندې نیم ملاتړ یي هم په دې باندې پوه کړي چې موږ د دې خلکو سره څه وکړو. د دوی ستونزه همدا ده چې نو دوی خپل باندې نیم ملاتړ یي په دې باندې پوه کولی شي چې تاسو په افغانستان کې باید څه وکړي، او نو دوی په خپله داسې کولی شي چې د خپلو خلکو لپاره د یو نیکمرغۍ
لاره پیدا کړي په دې اړوند باندې که تاسو زیاتول غواړئ نو مهرباني وکړئ د ګرانو لیدونکو سره که اجازه راکړئ د تاسې د خپرونې نوم د جرګو نوم و بالکل جرګه خپرونه زه به یو جمله ووایم چې بحرانیان هم زموږ د همسایګانو تر تاثیر کې لاندې دي ځکه چې د هغوی په اصطلاح یو نوه رقابت په دغه منطقه کې خو په جهان کې شته داسې نه ده چې نن یو په افغانستان کې ده بلکې جهان له ډېره قدیمه په دوو قطبو کې ویشل شوی وو چې یو به شرقي بلاک بلل او بل به یې غربي بلاک بلل چې اوس هم دواړه موجود دي یا خوشبختانه یا بدبختانه چې شرقي بلاک دړې وړې شو هغه وشلېدو خپل هغه د استعمار کړي ورلنډې شوې ولې غربي استثمار اوس هم په هغو حالت کې ولاړ ده او هغه یې خپل هغه کوي نو دا یوې جملې ته تاسې اشاره درلوده چې افغانستان مخکې هم په همدغه موقعیت به و بالکل جغرافیوي موقعیت همدا موقعیت و خو هغه وخت افغانستان ډېر لوی و که تاسو یادیږي د احمدشاه بابا د سلطان محمود غزنوي تاریخ ته ولاړ شئ افغانستان هغه وخت ډېر لوی و نو هغې خواته نه ځو دې خواته راځو چې بیا په دغه اخیرو وختونو کې د بابای ملت یا د ظاهرشاه خان حکومت و یا د مرحوم شهید داود خان حکومت و موږ په خپلو همسایګانو کې ممتاز و له چا نه کمزوري نه و موږ هغه وخت په خپلو شیانو اتکا کوله او خپلې فابریکې هم درلودې خپلې نساجیانې هم درلودې خپلې کمپنیانې هم درلودې موږ تازه هغه وخت دمه ښکلې وه او سام ښکلې وه چې د نړۍ کې او یا هم خصوصا په دغه غریبه آسیا کې موږ خپل ځان ته یو څه درلودل ولې بدبختانه چې اوس هېڅ نه لرو تا به ممکن یاد وي معلومه دي ډېر عمر کم نه وي موږ څو فابریکې درلودې چې په دې کې ټول افغانان لګیا وو خپل ځان ته هم ډوډۍ پیدا کول او خپل ملت په خدمت کې هم وو نساجي فابریکه هم درلوده ګلبار فابریکه هم درلوده بګربوي فابریکه هم د رختونو په حساب مې البته وویل د کندهار پشم بتون درلوده داسې نورې داسې نورې او ورسره مو د جنګلکو فابریکې یا نورې داسې فابریکې درلودې چې موږ تازه خپل امکانات په خپل موټر باډیانې او په اصطلاح ماشین او دا شیان هم کولی شوی تا وکتل په هغه وخت کې پیشرفته چې نن هم زموږ په همسایه هېوادونو کې هغه چې پیشرفته وسایل نشته موږ هغه وخت برقي موټرونه درلودل ښه اسوده و ښه اسایش هم درلوده تا منطقي هم تر یو سرحده پورې خپل ځان ته ډوډۍ پیدا کولی شوی دا امکانات یې امن او د تضمین ورته وو یو دیکان په ډېر بېغمي سره په خپله شپه کې ټوله شپه خپل کار و زندګي کولی شوی یو دوکاندار په ټوله شپه کې خپل دوکانداري ته دوام ورکولی شوی هېڅ نه و احراس او خطر ورسره نه و ولې بدبختانه تاسو ته اوس معلومیږي چې د کابل په زړه کې زموږ دوکانداران د لمرلوېدو نه مخکې خپلې هټۍ تړي وو هغه منډې وکړي خپل ځانونه رسوي دا یو هغه بد حالت ده اوس راځو دې ته چې ما مخکې وویل چې دا د جرګو پروګرام دی نو ګورئ جرګې د افغانستان موجوده حالت ضرورت لري چې باید موږ جرګه ولرو باید موږ صلح وبنو موږ باید صلح وکړو.